Exercise 1.1 की question number 7 the last question में पावर की काउंट कर रही what is the positive difference of the roots of x square minus 7x minus 9 is equal to 0 यानी د دې equation چې کوم تاسو roots راواسي یا د دې چې کوم solutions راشي دا غي positive difference پسوي د positive difference څه وایي نو positive difference چې کوم دا ول موږ پیژنو چې دا څه وایي positive difference डिफरेंस असल की विलिशी माइनस कोलता या सब्ट्रैक्ट कोलता और पॉजिटिव से तो वही पॉजिटिव چې کوم دا چې یو نمبر کله موږ سره پلس راشي یعنی کچریتا سره سپوز دوا ویلیوز رااله د دې روټ چې کوم دا د ایکویشن دوا ویلیوز رااله یو موږ سره 8 رااله x1 او بل ویلیو موږ سره کوم دا 4 رااله نو تاسو ته وایي د دې چې کوم دا پازیټیو ډیفرنس معلوم کړئ نو د پازیټیو ډیفرنس مطلب دا دی چې د ګریټر ان سین او تاسو سمالر ان سم ماینس کې یعنی تاسو به کوم دا x1 x2 اوکې نو دلته کې چې کوم دا 8 4 is equal to 4 یعنی چې کله تاسو د 8 نه 4 ماینس کو د دنه چې کوم نمبر راغی هغه پازیټیو راغی دا چې کوم پروسس موږ په دې ته ډیفرنس ویل شي او دا چې کوم روټ ته موږ سره راغی یعنی دا کوم نمبر موږ سره راغی نو دا پازیټیو راغی دې ته ویل شي پازیټیو ډیفرنس یعنی تاسو سره چې په روټس کې کوم انسه ګریټر وي دا ګریټر نو سمالر ماینس کې نو دې ته ویل شي پازیټیو ډیفرنس بل موږ سره راځي نیگیټیو ډیفرنس نو نیگیټیو ډیفرنس په داسې وي چې کله تاسو د سمالر نه ګریټر انسه ماینس کې یعنی تاسو کې چې x2 x1 نو بیا بشي 4 minus 8 which is equal to minus 4 اوس د دې نه چې کوم انسر راغلی نو دې ته ویلی شي نیګیټیو ډیفرنس دا موږ سره پازیټیو ډیفرنس راغی یعنی چې کوم دوه ویلیوز وو هغه موږ د یو بل نه ماینس کړو د هغې نه کوم انسر راغلی نو هغه پازیټیو راغلی دې ته پازیټیو ډیفرنس وایي او د بل ته چې کله موږ د سمالر نه ګریټر انسر ماینس کړه نو دې ته ویلی شي نیګیټیو ډیفرنس نو د کوېسچن مطلب دا دی چې تاسو د دې ایکویشن کوم د x دوه ویلیوز راوباسئ نو د هغې بیا تاسو پازیټیو ډیفرنس معلوم کړئ یعنی چې کومه ګریټر انسر ده د هغې نه به سمالر ماینس کې نو تاسو سره به چې کوم دا پازیټیو ډیفرنس د دې ایکویشن راشي اوس په موږ دا ایکویشن د x د ویلیوز لپاره سال کوو د دې هغه دوه روټس پر وباسو نو ایکویشن موږ سره دی x سکویر ماینس 7x او ماینس 9 is equal to 0 اوس دا ایکویشن چې کوم دا نو دا موږ سره په کوادریټیک فارموله باندې چې کوم دا به موږ سال کوو ځکه دا په فیکټرایزیشن باندې نه سال کېږي نو کوادریټیک فارموله چې کوم دا اول به تاسو وایئ چې کوادریټیک فارموله هم سره given دا چې x is equal to minus b plus minus b square minus 4ac divided by 2a په دې کې چې کوم دا اول تاسو د a b c ویلیو د دې ایکویشن نه راوباسئ نو تاسو ولیکئ چې x square minus 7x plus 9 minus 9 is equal to 0 دا به تاسو سټینډرډ فارم سره کمپیر کوئ کوم چې ax square plus bx plus c دی is equal to 0 په دې کې چې تاسو کمپیریزن وکړئ نو د a ویلیو به تاسو سره 1 راشي یعنی د a ویلیو 1 شوه د b ویلیو چې کوم دا هغه ماینس 7 شوه او د c ویلیو چې کوم دا هغه ماینس 9 شوه تاسو په کوادریټیک فارموله کې ویلیوز پټ کړئ نو هغه به چې کوم دا x is equal to ماینس د b ویلیو چې کوم دا هغه سره ماینس 7 ده प्लस माइनस बया जे कम दा ورپسې دی b स्क्वायर نو माइनस 7 स्क्वायर माइनस 4 into a वैल्यू چې कम दा هغه 1 دا او د c वैल्यू माइनस 9 دا divided by 2 into د a वैल्यू چې कम دا 1 دا نو دا تاسو سال کې د x لپاره نو x is equal to minus into minus چې کم دا به پلس شي نو دا به پلس 7 شي پلس ماینس او دلته کې به چې کم دا د 7 سکویر والی نو دا به راشي 49 او دلته چې کم دا ضرب ورکړي نو دا به راشي پلس 36 minus 4 له minus 4 له minus 9 کې ضرب ورکړي نو دا به پلس 36 راشي لاندې به دا چې کم دا 2 راشي یا x is equal to 7 plus minus
دا چې کله تاسو دا نه جمع کړئ نو د دې نه راځي 85 6 9 چې کوم د 15 راځي 1 کیری کو نو 4 پلس 3 چې کوم د 7 نو جمع 1 نه 8 راغی دا 85 راغی یعنی د x ویلیو به تاسو سره شي 7 پلس انډر روټ 85 ډیوایډډ بای 2 او بل به چې کوم دا تاسو سره راشي x is equal to 7 minus under root 85 divided by 2 یعنی تاسو سره د x دوه ویلیوز راغلي یو دا ویلیو راغله بل چې کوم دا ویلیو راغله اوس که دې ویلیو ته موږ وګورو دا پازیټیو ده مطلب دا ګریټر ویلیو ده او دا چې کوم دا سمالر ویلیو ده نو تاسو ته کوېسچن کې وی چې پازیټیو ډیفرنس معلوم کړئ یعنی تاسو چې کوم دا روټس ته یو بل نه ماینس کوئ د هغې نه به تاسو سره ویلیو پازیټیو راځي نو دې ته ویلی شي پازیټیو ډیفرنس یعنی موږ به چې کوم دا د دې ویلیو نه دا یو ماینس کړو نو موږ سره به ویلیو چې کوم دا پازیټیو راشي نو تاسو به ووایئ دا x1 ده او دا x2 ده نو x1 ماینس x2 به تاسو وکړئ د x1 ویلیو دا چې 7 پلس انډر روټ 5 ډیوایډډ بای 2 بیا ماینس 7 ماینس root of 85 divided by 2 2 به LCM واخلئ نو دا به تاسو سره راشي که چېرې دا موږ په ګریټر x باندې ریپرزینټ کو نو دا به شي 2 7 پلس انډر روټ 85 او دا به شي ماینس 7 او پلس 85 دا ماینس په ماینس 7 شي دا ماینس په دې سره پلس شي نو دا x ویلیو به تاسو سره راشي دا 7 به 7 سره ختم شي انډر روټ 85 پلس انډر روټ 85 نو 2 انډر روټ 85 راځي divided by 2 2 سره ختم شو یعنی تاسو سره چې کوم پازیټیو ډیفرنس راغی هغه سره راغی انډر